واو واو بالکل من درزو جلسہ جاتا کتاب لا بوٹ ور کا بالکل انشاء اللہ کتاب نے نور بم گورے اپ دے بزے مہر بابا کتاب مہر بابا کتاب دې خبرونه تاسو خو واکې پیای آیا چې دې ته چا وټ ورکړی نه دي را پاسه یو خلکو ته ووایه چې ستا بچی کوم سړی خرڅوي ستا بچی کوم سړی په ډالرو په اجرت نه کوي ستا جوماتونه کوم سړی روانوي د ده څه حق جوړېږي چې ستا نه ووټ غواړي कराए और पूरा माहौल में इलेक्शन करवाए जाए आप सबको ये मुताबिक लिबरल है उनको ये सोचना चाहिए कि पाकिस्तान का आईन लिबरल्स के लिए नहीं है یا تو وہ اپنے آپ کو اقلیتوں میں درج کرائیں اور اپنا نام ان فہرستوں کے اندر درج کرائیں ورنہ اس ملک کے اندر اگر رہنا ہے تو قرآن و سنت کی فرما روائی کو یقینی بنانا ہے کوئی پوچھ نہیں سکتا مجھے استثناء حاصل ہے میں سمجھتا ہوں ہمارا منشور جو ہے وہ تو قرآن حدیث کے روشنی میں ہے ہم بیان نہ کریں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم کمپین ہی نہ کریں کتاب دے نو کتاب دے نو